د اویا زره ملائکو دعاګان. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای څوک چې لخپل مسلمان رور عیادت یعنی بیمار پرسی تلار شي نو دی د جنت د میوو په شوکولو کې لګیاوي تر دې چې هلته کینی. کله چې کینی نو رحمت یې را پټ کړي، نو که سحر تلی وي تر ماخامه پورې پرې اویا زره ملائک درود وایي او دعاګانې ورته کوي، او که ماخام تلی وي نو تر سحره پرې اویا زره ملائک درود وایي او دعا ورته کوي.